أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون، ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. سورة التوبة لسم سفارا پنځه پنځوستم نمبر آیات دی. الله رب العالمین د منافقانو صفات بیانول، مخکې آیات کې الله رب العالمین بیان کړل چې د دوی صدقات د دې منافقانو او انفاق او خرچه کول دا الله تقبل ندي، وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم. وجم رب العالمين بيان كرا چه أنهم كفروا بالله، زك دا پزرونو كي كافران دي، دا الله پا پیغمبر مانیم ایمان نلری، منزون نکوی که کوی دیر پسستی سرا، یعنی دا عبادت دا عبادت پا تور بانده نکوی. فلا تعجب که اموالهم، پا دی آیات که ملا رب العالمین تفصیل بیانوی چه دا دوی مالون زکن قبلیی چه دا بی فیدی دی، په دې دنیا کې ثواب ورته نه ملاوي، ځکه دوی دا دنیا مالونه او د دنیا اولاد صرف د دنیا د خواهش دپاره استعمالوي. بعضو مفسرینو لیکلي چې د چا په ذهن کې به راځي چې دا منافقان او کافر دا چې د الله دشمنان دي، نو الله دا مالونه ولې ورکوي؟ الله جواب کوي د دوی دا مالونه، د دوی دا اولاد، دا به د دوی دپاره عذاب وي. ښه به په دې دنیا کې ورډوب شي، الله به پې عذاب راولي، هم د دوی په وجه به بیا هلاکیږي. نو رب العالمین فرمایي فلا تعجبك اموالهم، تعجب کې دې نه اچوي تا لرا اے مخاطب او اے پیغمبر، اموالهم ډیر مالونه د دوی، ولا اولادهم او نه اولاد او بچی د دوی، یعنی ملاتړ د دوی. اگر چې مالونه د دې منافقانو ډیر دي، اولاد یې ډیر دي، نو دی په وجه باندې ته په تعجب کې مه پریوځه، د دوی د مالون نه مه متأثره کیږه. او دام ذهن کې مه راوله چې د کافرو له ولې الله دومره مالونه ورکړي. یو جواب دا دی، ځکه انما یرید الله، یقینا غواړي رب العالمین لیعذبهم، چې عذاب ورکړي دې منافقانو ته بها په سبب د دغه شیانو، په سبب د دغه مالونو باندې، په سبب د دغه ورکړو چې الله ورکړي. فل حیات الدنیا، په ژوند دنیاوي کې، په دنیا کې به الله رب العالمین عذابونه ورکوي. دنیا کې عذابونه داسې دي
چې الله به امتحانات او ابتلاءات پر راولي، دا مالونه به ته په غنیمت کې مسلمانان اخلي، او دا اولاد چې کفر کوي او د مسلمانانو سره جګړې کوي دا به قتلیږي. وتزهق انفسهم، او په سختۍ سره به وزي انفسهم روحونه او ساګانې د دې منافقانو، وهم کافرون، په داسې حال کې چې دوی به کفر کوونکي وي. اے د دې مال او د دې اولاد نه څه فایده ده چې د دوی نه کله سا وزي، نو د کفر په حالت کې به تی وزي. نو کفر ښه دی او که ایمانه؟ جواب دا دی ایمان ښه دی، غریب دی یما خو چې ایمان را سره ای، او د دنیا مال او دولت دی در سره ای خو چې کافر نو څه فایده. د آیات مطلب هم دا دی، او بل آیات کې تزهید دی چې مؤمن مسلمان به ډیر د پردي مالونه نه شماري او نه به د دنیا د مالونو نه ډیر متاثره کیږي. الله داسې مضمون قرآن کې بار بار بیان کړی. ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهره الحياه الدنيا سوره طه کې معنا او مطلب د دغه آیاتم دا دی چې ډېر مه کړېږه د دې دنیاوي نعمتونو پسې چې چا ته میلاو شوي ته وې چې زما دې همداسې وي. نه، الله دې کافرو له دا مالونه ورکړي دي په دې خاطر باندې الله وایي چې زه به عذاب هم ورکوم، فتنه کې به یې اچوم. ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین نسارع لهم فی الخیرات، د خلکو دا ګمان دی چې دا مال او دولت دا بس د الله د محبت علامه ده چې چاله ورکی نو بس الله ته ډیر نږدې. دا خبره ډیره غلطه ده. نبی علیه السلام همداسې فرمایي، ان الله یعطی الدین لمن یحب، الله د دین توفیق، د قرآن توفیق، د اسلام توفیق هغه چاله ورکوي چې چا سره مینه ده د رب العالمین. او دا دین الله دنیا پرستو لا اغیل نور کئی، دا سی خلق چی دا اللہ بدی شی. او دنیا چی دا اللہ رب العالمین ورکوی لمن یحب ولمن لا یحب، که اللہ تا سوک خوخوی و کنا خوخوی، خو دنیا دنیا کی ورکوی امتحان پا وجبانی. او گره پر لما اللہ دنیا ورکڑی مسلمان لیم ورکڑی دا. ويحلفون بالله انهم لمنكم، اوس په دې آیات کې د منافقانو یو بل ناکاره صفت هغه دا دی چې دوی قسمونه کوي په الله تعالی باندې د دروغو قسمونه، چې انهم یقینا دوی چې دي لمنکم خامخا ستاسو د ډلې نه دي. قسم هم کوي او تأکید هم کوي چې والله موږ د تاسو سره یو. الله فرمای حقیقت داده، و ما هم منکم، او ندی دا منافقان منکم ستاسو د ډلې نه. ای مؤمنانو، چیرم منافق سړی ستاسو خپلې دی نشي، چیرم په دوکه نشي. ولکنهم، نو دوی دا اسلام ولې ښکاره کوي بیا چې دا زموږ د ډلې نه نه دی؟ نو دا اسلام ولې ښکاره کوي په ژبه؟ ولې وایي چې زه مسلمان یم؟ ولې دا اوږده اوږده منځونه کوي؟ الله وایي ځکه، ولکنهم، لیکن دوی چې دا منافقان قوم داسې قوم دی، یفرقونه، چې یریږي تاسې نه یریږي. نو تش په ژبه باندې اسلام راوړي. نو مخکې ذکر کړل چې قسمونه خوري، دا د دروغو قسمونه ولې خوري؟ ځکه بزدله دی، یریږي چې هسې نه ستاسو د طرفه ضرر ورته ورورسیږي. یفرقون هغه ویرې ته ویلی کیږي چې هغې سره جزع هم وي، سړی همیشه شکایت هم کوي او زړه هم درزیږي. دوی یریږي د دې نه چې هسې نه زموږ دا منافقت را ښکاره شي او دا مسلمانان هم بیې مړه نه کړي چېته.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. الله تفصيل دور بيان اي ده منافقانو چه سمر يريگ ده منافقانا ولی زرنو کی ایمان نشت زک يريگ. رب فرمائي لو يجدونا كدوی مندلو ده منافقانو ملجأ زيد پنا زيد پنانا مراد لك وچتی وچتی قلاغان بلدنگونا او مغارات یا غارون چی پټ شي پاغه کې غارون هغه چی په غرونو کې وي. ملجأ معنا که په خارونو کې د دوی کورونه وي اوچت اوچت څوک راوړېدای نه شي. او مدخلا یا بل کوم ځای دننه وتلو لکه دا سمڅ چې وته وي که هر ځای د پټېدو وې نو دوی به څه کړی وی لولو الیه خامخا گرزیدل بوی دوی ورغل بوی دوی. امام ابن کثیر ترجمه کی لأسرع الیه خامخا پتلوار با ورغل وید غزیتا وهم یجمحون و پداس حال که چه دوی با مند وحلی مند بی وحلی مند بی وحلی استاسو دو مجلس نبا پاسی دی ولی زکا چه استاسو سر امین محبت نشتا او تاسو سره نه غواړي چې یو ځای پاتې شي دا منافقانو خو د خپل مطلب په خاطر باندې د تاسو سره دي. نو دا ټول ناکاره صفات د منافقانو چې په زړه کې یو شان او په خوله باندې بل شان. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. په دې آیات کې الله رب العالمین د دې منافقانو نور ناکاره صفات بیانوي چې په نبی علیه الصلاة والسلام به اعتراض کوو چې اے پیغمبره ته د عدل والا انسان نه ته عدل نه کې بېدبو کنه کافرو په زړونو کې ځکه خو یې په پیغمبر باندې داسې اعتراضونه کول. حدیث کې هم داسې راغلی بخاری و مسلم کې ذل خویسره په نوم باندې یو کسو په نبی علیه الصلاة والسلام اعتراضونه شروع کړل. نبی علیه السلام چې غنیمتونه تقسیمول او ډیر په بیدبۍ ویل اعدل یا محمد فإنک لم تعدل. اے محمده پیغمبر یې مونه ویله ځکه زړونو کې نفاق و د دې خلکو عدل کوا ځکه تا عدل ونکو. نبی علیه السلام وویل ویحک ان لم اعدل فمن یعدل چې زه عدل نکوم تباشی نو عدل به بیا بل څوک کوي. بیا نبی علیه السلام پیشنگوی وکړه چې د دې بېدبه او د دې منافق په اولاد کې به داسې خلک راځي چې ظاهرا به اوږده اوږده منځونه کوي داسې منځونه چې تاسو ته به دا خپل منځونه د هغوی منځونو پسې سپک ښکاري دومره ډېر بندګیانې به کوي ظاهرا روژې به نیسي خو د دین نه به داسې وځي لکه د لیندې نه چې غش یې وځي. بیا نبی علیه السلام وفرمایل چې چېرته م لیدل وجنه یې نو بیا هم د دې په اولاد کې هم داسې ډله پیدا شوه خوارج چې مسلمانانو ته به کافر ویله د مسلمانانو وینه تویول به حلال ګڼله. نو دغسې خلکو په نبی علیه السلام اعتراض کوو نو په اسلام باندې او په قرآن باندې او په علماو باندې اعتراض کول دا د منافقانو کار دی. الله فرمایي ومنهم او بعضې د دې منافقانونه من هغه څوک دي یلمزوکا چې عیب لګوي په تا باندې اے پیغمبره عیب وایي په تا باندې فی الصدقات په تقسیم د صدقاتو د غنیمتونو د زکات کې. ته چې کله صدقات او زکات تقسیمی نو دوی په تا باندې عیبونه وایي چې دا صحیح تقسیم نه کوي. فإن أعطوا كثير تور کړي شي دوی ته منها د دغه صدقات او د خیرات د مالونو نه څه شي ور کړي شي رضون خوشاله کیږي بیا راضي کیږي په دې تقسیم.
اے کسور تور کړي نو بیا پورن وای چې دا خو ډېر ښکلی تقسیم دی، ځکه زما حساب کې وشوه. و ان لم یعتو، کچیرې سور تور نه کړی شي منها د دغه مال د خیرات او صدقات او د زکات او د غنیمتونو نه، اذا هم یسخطون، نو ناګهانه دوی بیا خفګان کوي. بیا یسخطون معنی غصه کېږي، پقاریږي. بیا معلومه دا شوه دې آیات نه چې د منافقانو یو صفت دا دی چې د دین کار د دنیا د پاره کوي، که د دنیا فایده ورته میلاوېدله خو صحیح دینداره به وي، دعوتونه به هم کوي، تبلیغ به هم کوي، منځونه به هم کوي، روژې به هم نیسي، ښایسته ښکلي سوچه ګیره به هم ساتي، خو که دنیا ورته نه میلاوېدله هر څه پرېږدي. او داسې په دې زندګۍ کې ډېر خلک دا شته دی، تاسو به هم لیدلی وي او عام په لیدلو کې راځي داسې خلک. نو د الله نه استقامت غواړي عزیزانو. نبی علیه السلام چې پیغمبر و دا دعا به کول، اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك، ای الله زما دا زړه ستا په دین باندې مضبوط کا، دا دنیا چې دا دا اوړي راوړي او دا انسان هم دغه شانتې دی. نو د الله نه استقامت غوښتل پکار دی، د دنیا بچی د ځان نه جوړول نه دي پکار، چې چیرته روپۍ وي نو بس هلته به دینداري کې، که نه وي نو نه کوم. دا د منافقانو صفت دی. موږ ته هم پکې درس دا دی چې د دین کار به د دنیا د وجې نه نه کې، د دین کار به د الله د وجې نه کې. ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله، اوس په دې آیات کې الله رب العالمین ترغیب ورکوي ښایسته اخلاقو طرف ته. ولو انهم، کچیرې دوی دې منافقانو رضوا راضي شوی وي، ما په هغه مقدار باندې آتاهم الله چې الله ورکړي دوی ته، ورسوله او د الله پیغمبر ورته ورکړی دی. د الله پیغمبر ورکول د دینه مراد تقسیم د غنیمت او زکات په حکم د الله تعالی، ځکه صحیح حدیث کې راغلی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم به فرمایل، انما انا قاسم والله یعطی، ورکونکی د رزقونو، ورکونکی د مال او د دولت الله تعالی دی، زه صرف تقسیم د الله په حکم باندې کوم. د دې وجه نه د نبی علیه السلام نه به دعا نه غواړي، د نبی علیه السلام په لاس کې دا اختیار نشته چې ستا دعاګانې قبولې کړي. دعاګانې قبلونکی ذات صرف رب العالمین دی. نو د نبی علیه الصلات والسلام صفت هغه دا دی چې الله ورته څنګه حکم کړو هغه شان تقسیم یې کوو. نو کچیرې دې منافقانو دا کار کړی وی، مانا راضي شوی وی په خپل قسمت باندې، هغه څه چې الله ورته ورکړی دی او هغه څه چې پیغمبر ورته د زکات او د غنیمتونو نه ورکړل. وقالو، او ویلی، حسبنا الله، بس دی زموږ د پاره الله تعالی، کافی دی زموږ د پاره الله تعالی، سیؤتین الله من فضله، زر دی چې رابکی الله تعالی موږ ته، من فضله، د خپل فضل او احسان او رحمت نه، ورسوله، او د الله پیغمبر به موږ لرا کی. څه معنا ده؟ یعنی نور غنیمتونه به راشي په هغې کې به زموږ حصه وشي، که دې غنیمت کې لږه حصه وشوه په نور غنیمتونو کې به بیا نبی علیه الصلاة والسلام زموږ حصه وکړي. یعنی په خپل رزق باندې چې دې قناعت کړی وي او داسې ویلی وي، نو دا به د دوی دپاره ډېره غوره وه، دا به د دوی دپاره ډېره بهتره وي. او دا یې ویلی وی چې انا الی الله، موږ خاص الله رب العالمین ته راغبون، رغبت کوونکي یو، تمه کوونکي یو صرف رب العالمین نه. که دا کلمې ویلې وی او پیغمبر ورله لږ هم څه ورکړي و په دې خوشحاله شوی ویم، نو دا به د دوی دپاره بهتره ویم. موږ او تاسو ته هم درس پکې دا دی چې الله د لکوم رزق درکړی دی، که یوه روپۍ ده او که دوه دي او که زر دي که لاک دي، په خپل حال باندې ډیر شکر وباسه.
ناشکری قطعا مکوا، او دا وایه چې الله مهربان دی په دنیا کې په آخرت کې په دې ټولو کې به زما برخه کوي، زما رب ډیر مهربان بادشاه دی. قناعت په ځان کې پیدا کول پکار دی، چې کله قناعت در کې پیدا شو بیا بادشاهی. دا دنیا کې چې دا دومره جګړې دي، دا بادشاهان هم چې جنگونه کوي یو ملک په بل ملک باندې، دا ټول د دنیا حرص قناعت پکې نشته. مؤمن سړی به قانع وي، قناعت به پکې وي. دا د منافقانو صفت دی چې بس د خپلو خیټو بندگان دي چې د دنیا د پاره ګرځي، چې یوه روپۍ دوه روپۍ په هره طریقه چې که اسلام خرابیږي او که جوړیږي خو چې ماته څه میلاو شي. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. په دې آیات کې الله رب العالمین د منافقانو د اعتراض بل جواب کوي. منافقانو به ویل چې دا تقسیم صحیح نه دی، دا نبی علیه الصلاة والسلام عدل نه کوي. الله جواب وکړو چې دا حکم ورته رب العالمین کړی، بالکل صحیح تقسیم کوي. او په دې آیات کې مصارف د زکات بیانېږي. مصارف معنا دا ده چې دا زکات به چا چا ته ورکولی شي. د زکات حقدار څوک دی؟ نو الله رب العالمین اته قسمه ذکر کړي. په دې اته قسمونو کې یو قسم له چې زکات ورکې بس تا زکات صحیح شو، او د دې اتو قسمونو نه علاوه نور بیا زکات ورکول دا چاته نه دي پکار. لکه جومات جوړول، مدرسه جوړول، د دې په دې بیلډینګ کې چې ته زکات ورکې دا صحیح نه ده. زکات د غریبانانو د فقیرانو حق دی. عامه چنده وکه، عامه صدقه وکه. جومات له کارپیټ اخلې، قالین اخلې، نو زکات پیسې پکې مه استعمالوه. زکات د پاره الله تعالی خاص ځایونه ذکر کړي په دې آیات کې. اته قسم خلق الله رب العالمین بیان کړي دي. الله فرمای انما الصدقات للفقراء. یقینا صدقی او زکات به ورکولی شي للفقراء فقیرانو ته، والمساکین او مسکینانو ته. فقیر او مسکین، فقیر هغه چاته ویل کیږي بنا بر قول ارجح چې د هغې سره بیخي څه شی نه وي، او مسکین هغې ته ویل کیږي چې لږ لږ څه ورسره وي خو دومره څه ورسره نه وي چې ګزارۍ پې کیږي. فقیر چې دی دا د مسکین نه ډېر بد حاله دی. حدیث کې همداسې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای، بخاری شریف حدیث ته، د ابو هریره رضی الله عنه، چې لیس المسکین بهذا الطواف الذي يطوف على الناس. دا کوم سړی چې ګرځي چې یوه روپۍ د الله په نوم، دوه روپۍ راکا، یوه ډوډۍ راکا، او چې ته ول ورکې او هغه لاړ شي. نبی علیه السلام ویل دا مسکین نه دی. صحابه کرامو تپوس وکړو، فمن المسکین یا رسول الله؟ مسکین چاته ویل کیږي؟ نبی علیہ السلام ویل الذی لا یجد غنا یغنیه. هغه سړی چې هغې سره دونه څه نه وي چې دی په خپل ضروریات پوره کړي. ولا یفتن له فیتصدق علیه. او داسې ډېره پته هم نه لګیږي چې په دې دې سړی صدقه وکړي. ظاهرا لږ ډیکوریشن دای برابر وي. نو مسکین سړی دې حدیث نه معلوم شو، هغې ته ویل کیږي چې لږ لږ څه ورسره وي خو دومره څه نه وي چې د ده ټول ضروریات هغه پوره کړي. نو فقیر ډېر بد حاله وي، او مسکین لږ لږ گزاره کوي خو مال ورسره نشته دی. نورم د دې تفاسیر علماو ذکر کړي. فقیر هغې ته ویل کیږي المتعفف الذي لا يسأل الناس شيئا. حسن بصري رحمه الله بفرمائل فقير اغي تويلكيغي چه چانا سوال نكي، سو سنشت خو سوالم نكي. او مسكين اغي تويلكيغي چه گرزي سوالو نكي.
یعنی غریب دے خو سوال کئی خلق و تخپل ضرورت اغوائی، نو فقیر او مسکین لا صدقہ ورکول لن تعریف دا دے چہ دا سے سڑے چہ آغی سر دمر پیسے نوی چہ دا آغی پی ضروریات پورشی، دا فقیرم دے مسکینم دے. نو اللہ فرمائی انما الصدقات یقینا صدقی دا زکاة، دا زکاة دا روپی چہ دے دا باور کوي لکه ل الفقراء فقيران تا والمساكين ومسكينان تا والعاملين عليها او كار كون کو تا چې مقرر وي پراټول ولو د دې زکات باندې د اسلامي حکومت د طرفه چې مقرر شوی وي لري لري باندو ته ځي خلکو نه د زکات مالونه راټولوي چې پتا زکات دومره کیږي، تا سر رمدا، تا سر گڑی دی، تا سر بزی دی، تا سر غواگانی دی، وخان دی، کپڑی دی، روپی دی در سر، او تا لارشی او دا دا زکاة را غنده، نو دا را غنده اون که دا پار هم دا زکاة نا تا تنخواه ور کولی شی دا غد ضرورت مطابق اگر کمال داروی زکا دا دا در دیوٹی دا پا دی که اغا سڑیم پا که شامل لی چه پا مکتب که ناسوی پا دفتر که پا آفیس که او آغا فاتوری جوڑی بلون جوڑی آغای لیگی لیکن که منشی دا ټول پک شامل دی اهل علم لیکلی زکا دا زکاة را ټولولو دا پارا مقرر شوی دی. والمؤلفت قلوبهم او هغا خلق چی الفت و محبت اچوالی شوی دی قلوبهم پزرونو داغوی که هغا سوک چه پزرونو که لگ لگ مینه دا اسلام سرشته خو صحیح مسلمانان لانه دی نو آغوی تم تا زکاة ورکوله شی پا دی خاطر چه اسلام ترادن نشی. مؤلفت القلوب چه زرونو که لگ لگ مینه راشی یا زرونو که لگ مینه دن نشوی دوانه مانا صحیح دا پا دی خاطر تا روپای ورکی چه اسلام راوڑی. نبی علیه صلاة و السلام صفوان ابن امیت ورکڑی وی او هغه به ویله چې د نبی علیه السلام ما ته ډیر مبغوظ انسان و زما به ډیر بدی شو خو فلم یزل یعطینی حتی صار احب الناس الی چې ما منی خرچه وکړله نو زما ورسه مینه پیدا شوه اسلام یې به راوړو. او بعضې داسې خلک وي چې اسلام یې راوړی وي خو لږ داسې سست وي ایمان او اسلام سره داسې ډیره مینه نه وي دوی لم زکات ورکوه ولی چې په اسلام باندې مضبوط شي. یو صحیح حدیث کې راغلی دی بخاری شریف کې نبی علیه السلام فرمایي انی لاعطی الرجل وغیره احب الی منه خشیه ان یکبه الله علی وجهه فی نار جهنم. و زه د زکات او غنیمت مالونه بعضې خلکو له ورکوم نور را تپتره چه نور خلق دیر محتاجی خو پا دی واجه چه پا دی اسلام لگ مضبوط شی اسی نه جهنم تلاڑ شی. دارنگ اغی خلقو تم پیسی ورکوالی شی ده زکاة چه اغوی نور خلق اسلام ترا دعوت کوی خرچه پی کوا چه ده اسلام دفاع کوی ستا پا علاقه که اوسیگی ستا پا کلی که ستا پا ملک که ستا دا ملک دفاع کوی او نور خلقم دی اسلام طرف ترا دعوت کوی چی اسلام در خم اسلک دی دی طولو تا مؤلفت القلوب وی لند خلاصه دا هاگه که کافرم وی خوچی اسلام سر لگمین پیدا شوی وی طول لگ خرچه ورکوا دا زکاة نا چی دی اسلام سر نورم مین پیدا شی. و فر رقابی او پا خلاصه ولو دا چرتونو دا غلامانو که زټونه د غلامان یعنی غلام آزاد کئ غلام بندی دی او تاسره زکات پیسې دی په زکات باندې آزاد اولې شي. یو اعتاق دی او یو فک الرقبه دی. اعتاق ویل کیږي چې ته ځان له یو غلام آزاد کی. مستدر احمد کې دا روایت دی نبی علیه الصلاه والسلام ته یو صحابي راغی وایي د الله پیغمبره داسې یو عمل راوښیه چې زه په جنت ته لاړ شم. نبی علیہ السلام ورته دو عملونه وښودل اعتق النسمه وفک الرقبه.
یو انسان آزادوا او څټ آزادوا. صحابی تپوس کو دواړه یو شان نه دی. نبی علیہ السلام ویل نه، عتق دا دی چې پوره انسان آزاد کی، ټولې پیسې خپله ولګې. او فک الرقبه دا معنا ده چې تاسو نور روپۍ نشته، مثلا آزادی کی په 20,000 نو ته پکې 15,000 ورکې، نو دې کې هم ته زکات پیسې ورکولی شي. والغارمین او ورکولی شي زکات، دا زکات به ورکولی کیږي. الغارمین هغه خلکو ته چې تاوان یې موندونکې، تاوان یې موندلی وي، تاوان موندونکو ته زکات ورکولی شي. غارم نبی علیہ السلام تشریح داسې کړې چې یو انسان، مسلم شریف کی حدیث ده، د دوو مسلمانانو منځ کې جوړه کوي او په هغه جوړه د ده نه روپۍ ولګېږي تر دې چې د ده روپۍ ختم شي، غریب شي، نو دې تاواني شي. کله چې د دوو کسانو جوړه کې ډیر خرچه به کې کنه، روټۍ ګانې به وي، خرچې به وي، دعوتونه به وي، اخلاص به وي، نو داسې سړی تاواني شي، نو داسې تاواني سړی له زکات ورکولی شي. او یو حدیث کې داسې هم راغلی چې یو سړی باندې داسې مصیبت راشي، یا یې کور وسوځي، یا سیلاب پرې راشي، یا یې دکان ختم شي، مالدار وي خو غریب شي، په داسې خلکو باندې هم زکات کېږي، زکات ورکولی شي. بعض اهل علم قرضدار هم پکې لیکلي، خو قرضدار چې دی هغه په دې فقراو کې شامل دی. سړی چې قرضدار وي هله قرضداری کېږي چې غریب وي کنه، نو غریب او مسکین ته زکات ورکولی کېږي. وفی سبیل الله او پلار د الله تعالی کې زکات ورکولی شي مجاهدین و تا جهاد فی سبیل الله کې، و ابن السبیل او مسافر تا. ابن السبیل ورته ځکه ویو چې دا د لارې بچی دی، پلار باندې روان دی. مسافر چې روان وي او مال ورسره نه وي، نو فریضه مقرر شوې ده، دا فریضه من الله د الله د طرفه، د الله د طرفه دا مقرر شوې ده. همدې کسانو له به زکات ورکې. والله الله تعالی علیم پویه ذات دی، حکیم حکمتونو والا دی. د دین علاوه زکاتونه ورکول دا ګوره صحیح نه دي. هم دوی کسانو له به زکات ورکې چې هغه کم کم دي، اته قسمه دي. اول فقرا فقیران، دویم مسکینان، دریم هغه خلک چې د حکومت د طرفه مقرر وي په زکات راټولولو باندې، دریم هغه خلک ولو که کافر وي خو چې زړونو کې لږه مینه پیدا شوې د اسلام سره، تور له پیسې ورکړي چې اسلام نور هم مضبوط کړي. څلورم د غلام، پنځم د غلامانو د آزادوالي په باره کې. والغارمین هغه خلک چې تاوانیان شوي وي، پوره تاوان وي، کورونه تباه شوي وي، مسلونه تباه شوي وي، آفت الهي پرې راغلی وي. او دارنګې اووم نمبر د الله رب العالمین د جهاد فی سبیل الله کې ورکولی شي د الله په لار کې. او اتم مسافر ته، هغه مسافر چې لار روی دی، په لار روان دی، دوی ته به زکات ورکې. باقی مدرسې جوړول، جماعتونه جوړول، لارې جوړول، اسپتالونه جوړول، په دې باندې زکات روپۍ نه کیږي، د هغې له اسې صدقات ورکوي. اسې صدقه هم ډېر ښکلی، ډېر لوی صفت دی د مسلمانه. په کار دا د مسلمان په هر یو شیز کې برخه واخلي. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو اذن. په دې آیات کې الله رب العالمین د منافقانو بل ناکار صفت بیانوي چې دوی به پیغمبر پسې خبرې کولې، خپل منځ کې به پیغمبر پسې لګیا و، مسلمانانو پسې به لګیا و، سخت سخت خبرې به کولې. خو که ورته وبه ویلی شو چې پیغمبر درنه خبر شي، نو بیا وای مړه وای دا پیغمبر اسې هم د هر چا عذر مني، هره خبره مني، ور به شو قسمونه به وکړو، بس زموږ خبره به ومني. الله دا آیتونه راولېږل. رب کائنات فرمایي ومنهم او بعضې د دې منافقانونه الذین هغه کسان دي یؤذون النبی چې خفه کوي، ازار رسوي پیغمبر ته، ویقولون او بیا وایي که ورته وویلی شي چې ولې تاسو داسې کوئ، که دا پیغمبر درمانې خبر شي نو بیا. ویقولون دوی وایي هو اذن،
پښتو کې ترجمه دسې ده، هو او دونون دغه رسول خو ټول غوږونه دي، معنی غوږونه دي چې هره خبره اوري او د هغې تصدیق کوي، یعنی زموږ بانی قبلوي عذرونه. قل ورته ووایه ای پیغمبره، اذنو خیر لکم، اوریدونکی د خیر د خبرې دی، لکم ستاسو دپاره، د هر چا خبره نه منی. دا پیغمبر چې دی دا صرف د خیر خبرې منی. ای منافقانو، تاسو دروغ وایي، ستاسو خبرې به نه منی. یؤمنو بالله، دا پیغمبر ایمان لري په الله تعالی باندې، باور کوي په الله تعالی، او د مؤمنانو خبرې ولې منی؟ ځکه ویؤمنو، او باور کوي، خبره منی، للمؤمنین، د مؤمنانو، ورحمت للذین آمنوا، او دا پیغمبر رحمت دی د هغه کسانو لپاره چې ایمان راوړی منکم، ستاسو نه، نو ستاسو خبرې به نه منی. نو ډېر بېدبه نبی علیه الصلاة والسلام ته به یې داسې ویلې چې بس هسې هم خبرې اوري، او موږ به ورشو دروغ به ورته وایو. الله فرمایي والذین یؤذون رسول الله، هغه کسان چې ازار رسوي، تکلیف رسوي، خفه کوي رسول الله، د الله پیغمبر، لهم شته دی د دوی دپاره عذاب، عذاب علیم، دردونکی. ولې دردونکی عذاب دی؟ ځکه چې دوی مسلمانان دردولی دي، نیکان خلک یې دردولی دي، الله به مور له سخ عذاب ورکوي دې منافقانو لا. یحلفون بالله لکم لیرضوکم، په دې آیات کې الله رب العالمین د منافقانو بل صفت، چې په دروغ قسمونه کوي په دې خاطر چې تاسو راضي کی. په دروغ قسمونه خوړل دا د منافقانو صفت دی، چې یو شیز خرڅیم نو په دروغو باندې مه خرڅوه، رښتیا رښتیا وایه. حدیث کې راغلی ثلاثة لا یکلمهم الله یوم القیامة، درې کسان دي چې په ورځ د قیامت به ورسره الله خبرې کوي. ولا ينظر الیهم، نه به ورته د رحمت په نظر ګوري. ولا یزکیهم، د ګناهونو نه به هم پاک نه کی. ولهم عذاب الیم، او ډېر دردونکي عذاب هم دی. ګوري څلور سزاګانې شو، الله ورته نه ګوري، الله ورسره د رحمت خبرې نه کوي، رب العالمین د ګناه نه نه پاکوي، او دردونکي عذاب به ورکوي. دا څوک دي؟ دا درې کسان. المسبل ازاره، چې نارینه وي او خپلې پینسې د ګټکو نه ښکته ساتي، که مونځ کې وي او که په غیر د مونځ نه وي، دا ګناه کبیره ده عزیزانو، معمولی مسله نه ده، او موږ او تاسو ته پیشن ښکاري. زنانه له پکار دي چې کله د کور نه راوځي د هغوی خپې پټې وي، دا خپې عورت دی د زنانو. نارینه له پکار دي چې د هغې د خپې ښکاره وي، دا ګټکۍ ښکاره وي. نن سبا مسلمانانو اپوزیت عکس کار شروع کو، زنانو پینسې راپورته کړلې او نارینو پینسې ښکته کړلې، نو دا ګناه کبیره. دویم نبی علیه السلام ویل المنانو، څوک چا سره ښه وکړي او بیا پې اثباتنه کوي چې ما خو در سره دا کړي، دا مې کړي، د دې دپاره هم سخت عذاب دی. او دریم هغه سړی المنفق سلعته بحلف کاذب، چې خپل مال او خپل سودا په دروغ و قسمونو خرڅوي، چې زما دې په الله قسم وي چې بس دو روپۍ رابخا، درې روپۍ رابخا، ته به پوهیږي چې دا دروغ وایي. څله دروغ وایي؟ که اخلي وا دې اخلي، که نه دې اخلي، نه دې اخلي. یوه روپۍ د حلالو هغه د لاکو روپو د حرامو نه غوره ده، مسلمان به داسې وي. نو الله فرمایي یحلفون بالله، قسمونه به کوي چې دا منافقانه په الله تعالی باندې سن قسمونه به کوي، قسم به داسې کوي چې موږ منافقان نه یو، موږ ستاسو ملګري یو، لکم تاسو ته قسمونه کوي، لیرضوکم، د دې دپاره چې راضي کی تاسو، خوشاله کی تاسو په دې دروغ قسمونو باندې. حالان کې پکار داده والله ورسوله، الله تعالی او د الله رسول احق ډیر حقدار او لایق دی، ان یرضوه، چې راضي کی الله تعالی لرا، یا راضي کی پیغمبر لرا، الله راضي کی، پیغمبر راضي کی. انسان څه ته وایي چې د انسان د رضا دپاره دروغ قسمونه خوري؟ نه، الله راضي کی داسې اعمالو کې چې الله درنه راضي شي.
ان کانو مؤمنین کچری وی دوی مؤمنان اے چی ایمان چا کی وی نو دے با دا اللہ دا رضا کولو کوشش کوی دے با دا سی اعمال کوی چی رسول اللہ راضی کی ایردوہو یو زمیری راجے کڑے دے یعنی صرف اللہ راضی کول دا زکر چی دا اللہ راضی کول چی اللہ دی راضی کو دا عین رسول اللہ راضی کول دی او یا رسول اللہ تا زمیر راجے دے دا زکا چه پیغمبر پا طریقه بانی لاری اللہ در نرازی کیگی ومن یطع الرسول فقد اطاع الله. او نن سبا دا سی وقت دی چه تک خلق رازی که او دین نم پسی تیره گی دا خلق نرازی کیگی بلکه الٹا با گنانگارم شی او اللہ بم در نرازش. صحیح حدیث کرا غلی دی من التمس رضا الناس فی سخط الله سخط الله عنه و اسخط عنه الناس. چی او سڑے خلق خوش آلی او اللہ ناراض کی اللہ بمتی ناراض شی او اللہ بدا سے وخراولی چی دا خلق بمتی ناراض کی ذکر دی اخلاص نشتا. او دویم ومن التمس رضا الله فی سخط الناس رضی اللہ عنه و ارضا عنه الناس. چی او سڑے دا اللہ دا رضا کولو کوشش کئی چی اللہ دی ما نرازی نور دی سو خپای که خوشحال اگر داگی خپل کار دی نو اللہ بمتی خوشحال شی او دا سی وقت براشی چی دا ټول خلق بتی اللہ خوشحال کی نو ٹارگیٹ اللہ گرزوا چی دا اللہ دا پارا کار کوا چی اللہ را نرازی شی اعمال دا سی اعمال کوا دا انسان دا کلم انسان نرازی کی انسان دینا شکر لکفورن لکنود قرآن کی راغلی ان الانسان لکفور لکنود دیر نا شکر دے دا نشی رازی کولے. الم یعلم انہو من یحادد اللہ وس اللہ رب العالمین دے منافقان و تداخرت ویر ورکویم. اللہ فرمائی الم یعلم ایا ندی پوشوی دا منافقان ایا پتا نشت دے دویتا انه یقینا شان داده من یحادد الله چه چا مخالفت کو خلاف وکو د الله تعالی و رسوله د الله د رسول د الله د الله د رسول مخالفت داده چه د الله د دین مخالفت وکي د الله د حدود نتیر شي ځان له حدود قائم کي ګوري د الله د حدود نتیر وتل حدود د الله تعالی دو قسم دي یو هغه حدود دی چې سزاګانې ولا مقرر دی قصاص دی لکه قاتل نه سر کټ کا د غل سزا دا ده چې درې درهمه یا د هغې نه زیاته غلای کړي وي تقطع ید السارق فی ثلاثة دراهم فصاعدا بخاری او مسلم کې حدیث دی نو د هغې لاس کټ کا په دې مړوند کې دارنګې زناکار چې کله شادی شده وی په کانو ولا چې غیر شادی شده وی هغې له سل دورې ورکا او یو کال یې اوشړه د کلي نه دا حدود الله تعالی مقرر کړي. بعضې حدود داسې دي چې سزاګانې مقرر دي په دنیا کې او بعضې حدود په دنیا کې سزاګانې نه مقرر په آخرت کې دي نو هغه هم د الله حدود دي. هر حکم شرعي هر پر طریقه د پیغمبر دا ټول د الله حدود دي تلک حدود الله. نو د دې دواړو نه به انسان نه ورتیریږي د الله پولې به نه کراس کې. حدود صرف دغې ته نه وایي چې صرف زانی رجم کا د قاتل نه سر کټ کنا دا نور هم د الله حدود دي. میراث ورکول دا د الله حدود دي چې څوک یې نه ورکوي دا غټ ظالم دی حرام خور دی د دې وی وی روپۍ حساب به ورسره کیږي. نو دلته الله رب العالمین فرمایي چې څوک د الله د حدودو نه خلاف کوي نو د لپاره به څه سزای فان له یقینا شته دی د دې انسان د پاره نار جهنم اور د جهنم خالدا همیشه به وي فیها په دې اور د جهنم کې ذلک الخزی العظیم دغه رسوایی او شرمندگی لویه ده دا په جهنم کې همیشه اوسېدل دا د دوی دپاره لوی شرم او لویا رسوائی دا. اللہ ور لسخت سزا تیار کرده دا منافقان لپارا. یحذر المنافقون ان تنزل علیهم سورة تنبئهم بما فی قلوبهم. پا دیات که اللہ رب العالمین
یو بل صفت ناکاره صفت د منافقانو بیانوي چې دین پسې ټوقې کوي مسخرې کوي. او بیا به یې ویل چې هسې نه زموږ په خلاف باندې صورت را نازل شي او د مؤمنان رانه خبر نه شي. نو الله تعالی دا صورت را ولېږو، دا صورت را ولېږو، دې ته سورة الفاضحه هم وایي چې دا یې وشرمول دا منافقان، د منافقانو ټول صفات پکې دي. خبره به کوله چې زمونږ سر او زمونږ راز افشا نشي، د دې نه یریدل. الله فرمایي یحذر المنافقون، ویریږي دا منافقان، ان تنزل علیهم، د دې نه چې نازل بکړی شي په دې مؤمنانو باندې سورت د قرآن داسې یو سورت، تنبئهم، چې خبروي دغه مؤمنانو لره دغه سورت په کفر او نفاق د دې منافقانو، بما، په هغه کفر او نفاق، فی قلوبهم، چې په زړونو د دوی کې دی، چې په زړونو د دوی کې کوم منافقت دی. هسې نه چې داسې سورت را نازل شو دا مؤمنان په مونږ خبر شي. الله دا آیتونه راولېږل، د دوی نفاق هغه راښکاره شو. قل ورته ووایه پیغمبره، استهزئوا، کوی تاسو دغه ټوقې مسخرې، مسخرې خو کوی، خو ان الله، یقینا الله تعالی، مخرج خکاره کوونکی دی، ما هغه خباثتونه، هغه گناهونه، هغه ګندګینې، تحذرون، چې تاسو یریږئ د هغې د ښکاره کیدلو نه. الله به دا هر څه راښکاره کوي. موږ ته هم پکې درس دا دی، موږ مسلمانانو ته ګناه که هر څومره پټه کې الله به راښکاره کوي. نو دا اول نه سوچ کوه چې اسم رسوا کېږم نو نوی کوم دا ګناه، دک صبر وکه. یو روایت کې راغلی دی، لو ان احدکم عمل عملا فی صخره لا قوه لها ولا بابا، اے زما بندگانو، که یو کس په تاسو کې داسې یو عمل وکړي چې هغه په بنده ګټه کې وي، ګټ کمر، لکه نن سبا بنده کمره کې خو داسې بنده ګټه وي، کمر وي، کاڼی وي، چې نه پکې دروازه وي او نه پکې روشندان کڼکۍ وي. الله پاک فیخرج الله عمله کائنا من کان، نبی علیه السلام فرمایي چې الله رب العالمین به دا عمل راښکاره کوي. نو اعمال که هر څومره پټ کوه عزیزانو، یوه ورځ به دا اعمال راښکاره کوي، دا څرمن به د انسان گواهی کوي، دا خوله به گواهی کوي. الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم، دا لاسونه به گواهی کوي. نو چې داسې ورځ را روانه ده، نو مخکې د دې نه تیاری پکار دی، د ګناه نه اجتناب پکار دی. نو دې منافقانو به دغه شانتې منافقتونه کول، بیا به یریدل، خو الله دا آیتونه راولېږل. ولئن سألتهم، په دې آیات کې الله رب العالمین یو بل ناکاره صفت هغه بیانوي د دې منافقانو، چې تپوس ته وکړې چې ولې تاسو استهزاء او ملنډې کولې دین پسې، قرآن پسې. نو دوی بیا وایي، پارسي کې یو متل دی، وی عذر گناه بدتر از گناه. نو بیا به په عذر کې دا پیش کو چې موږ خو اسی گپ لګو، یعنی توبه نه وباسي، دین پسې گپ لګو. عذر هم داسې عذر و چې د گناه نه بدتر و. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه هغه به فرمایل چې موږ یو مجلس کې ناستو، او یو سړی منافق هغه راغی، او هغه به داسې ویله چې دا صحابه کرام ارغب بطونا، د خپلو خېټو فکر دی ورسره، او ډیر دروغجن دي، او ډیر بزدله دي، صحابه پسې خبرې کولې. یو سړی ورته پاسېد، ورته ویله چې کذبته، دروغجن یې، او ته منافق، ولکنک منافق، زه به د الله پیغمبر خبرومه. روایت امام ابن جریر طبری راوړی. نبی علیه السلام ته چې لاړو، عبدالله ابن عمر رضی الله عنه دا آیات وی نازل شو. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي چې ما ولیدو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوخی پسې ځان راکش کوو، او داسې ورپسې ور روانو، ځان یې ورپسې راښکو چې ما معاف کا. او دا به یې ویله چې انا کنا نخوض ونلعب، مو پسې ګپونه لګول، موږ معاف کا،
یعنی په دغه وخت کې همداسې بې ادبه خبرې به کولې. نو الله رب العالمین ورته دا ویل چې ښه، تاسو الله پسې د الله دین پسې د الله پیغمبر پسې ملنډې کولې. نو الله فرمایي ولئن سألتهم کچیرې ته تپوس وکړې د دې منافقانو نه چې ولې تاسو استهزا کوله چې کله مؤمنان تبوک ته روان و، ليقولن خامخا دوی وای انما كنا نخوض، یقینا مونږ خامخا ځان مو مشغوله و. دا استهزا ځکه کوله چې ځان م مشغوله و، یا نخوض معنا مجلس مو کولو، ونلعب و لوبې م کولې. خوض ویلی کیږي په ناجایزو خبرو کې ځان مشغولول، د ګناه په خبرو کې د ګپ شپ دپاره. او نلعبو لوبې دې ته ویلی کیږي چې ناجایز خبرې، ناجایز کارونه کول د وخت د تیرولو دپاره، خپل وخت پاس کول. لکه نن سبا چې دا ګیمونه راغلي، پب جی ګیم او نور ګیمونه، دا ټول دا وختونه خرابول دا د منافقانو کار دی. او د دروغ خبرې اوریدل او دروغ خلق خندول دا هم د منافقانو کار دی. دومره ټیم دی مونږ سره او مونږ ته دومره ټیم میلاو نشي چې د الله کتاب ته وګورو، د الله کتاب واورو، د الله په کتاب باندې ځان پوهیږو. ځوانیم تیره شي، بوډاګان شو، په تلاوت نه پوهیږو، ځان ته مسلمانان وایو خکلکه. او د نورو شیزون دپاره ټیمونه یې، د ګپ شپ دپاره، د خندا دپاره، د لوبو دپاره، د ګیمونو دپاره، ګیم کول، ګیم لیدل، دا ټول چې کوم دی عزیزانو وره، دا وختونه امانت دی. او دا د منافقانو کارو چې خپل وختونه بیا په دې شیزونو کې تیرول. قل ورته ووایه پیغمبره، ابالله آیا په الله تعالی پورې، و آیاته او د الله په آیاتونو پورې، د الله په حکمونو پورې، و رسوله او د الله پر رسولانو پورې، کنتم تستهزئون، وی تاسو چې ملنډې م کولې، اے الله پورې ملنډې کولې، د الله دین پسې ملنډې کولې، په پیغمبر پسې. آیات نه معلومه شوه چې الله پسې، د الله قرآن پسې، پیغمبر پسې، نورو احکاماتو پسې ملنډې کول دا کفر دی. ګوره په دې سړی د اسلام نه وزېږي، مرتد کیږي. حتی ګوره دا مسواک چې دی، مسواک په دې پسې ملنډې کول، د ګیره پسې ملنډې کول، دارنګې دا پینسې د چا پورته وي دې پسې ملنډې کول، په منځونه څوک کوي هغې کس پسې ملنډې کول، اکثره زموږ معاشرو کې دا وي. په دې ګوره انسان د اسلام نه اوزي. او دا آیات پې دلیل دی. کلم ګوره احتیاط کوئ چې په خپله په ګناه کې اخته وي، د الله نه دعا وغواړه چې الله ما د ګناه نه بچ وساتې، الله ماله توفیق راکړي چې زه دا ګناه پرېږدم. بل چا پسې بیا مخانده، د دین والاو پسې قطعا مخانده، مولایانو پسې مخانده، علماو پسې خنداګانې مه کوه، جماعتونو پسې مخانده، مدرسو پسې مخانده، قرآن پسې، د دین په احکاماتو پسې. دا ځکه چې په دې سړی د اسلام نه وزي. او دا خبرې زده کول پکار دي چې دا اسلام په څه شي خرابیږي. یو په دې خرابیږي، دا آیت پې دلیل دی. ځکه الله ورته څه وایي، لا تعتذروا واسعذرون، ما کوي تاسو په دروغ سره بانې، ما کوي تاسو، قد کفرتم، یقینا کفر کړی تاسو، معنا دا د کفر راښکاره کو تاسو، ظاهرا تاسو کافران شوئ، ځکه اسلام پسې عیبونه لټول، په اسلام باندې م طعنونه ویلا، بعد ایمانکم، رستو د ښکاره کولو د ایمان ستاسو نه، ایمان هم ښکاره کړو خو د هغې نه وروسته هم خپل کفر راښکاره کو، چې کفر هم راښکاره کو نو اوس تاسو بانې نه قبلېږي، اوس عذر مه پیش کوئ. الله فرمایي ان نعفو عن طائفة، که عفو وکړو مونږه، معافی وکړو مونږه، عن طائف، عن طائفة، یوې ډلې ستاسو ته، یعنی الله وایي چې توفیق د توبې به ورله ورکو، نعذب طائفة، نو ضرور به مونږ عذاب ورکو بلې ډلې ته. په دې منافقانو کې بعض ډلې هغې ته به الله توفیق ورکړي د توبې، او بعضې به الله هلاک کړي. ولې؟ بأنهم كانوا مجرمين، په سبب د دې چې و دوی ډېر سخت ګناهګاران او مجرمان، مجرمانو دوی جرمونه کړي وو. نو رب العالمین ورته وایي چې ستاسو اوس
دا عذر دا الله رب العالمین ته قبول نه دی. نو په دې آیاتونو کې د منافقانو هغه صفات هغه بیانېدل. الله رب العالمین دی مونږ او تاسو مسلمانان د منافقانو او د کافرو د صفاتو نه اوساتي. آمین یا رب العالمین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.